के लालच बुरी बला है, के लालच बुरी बला है। یز بیا ته خراشه اما می بیا سره هغه شولې و چې شوی دی هغه تراغ شو ماشين ته دا شولې وېسا وی به جوړه تا پوس په دوه کوم ځټه مرونو صحیح دا صحیح ته زورشه السلام علیکم خان جی سلام څنګه چللې صحیح موږ شولې و دې شوی دی څه پروګرام وکړه اره لکه ها او د پګو به شي شابه پګو ری دی نو بو دی بجلی سے بھی آئی سر راوڑا صحیح ہے صحیح جمع اور رکھو شو لے رہا نہیں اڑے درسا اس گانا میں تو اترے گا سلیمان ورشا جوار تو دیگه شابا ورشا غوری جیوا تلا غلقلا پچاس روپے بوجھے چار سو پچاس روپئے من من موسم بجلی پتہ نہ لگے لکا تخل مشین تو لینا اڑے لا اله کا سنه سیری د مکه را ته وی کنه اوري په نو ماشین ته زولم د الله بنده خو زه خلاله چې انسان يم تا ته څه پته 450 روپے او جو میتال شه را وړل دی اوري ته بیا هم نه پوي بیا په کوم لامه تا خو دې خو هغه را شه ته و درو هو یا اوري هغه ماشین روان دی زورته هغه ماشین روان دی کې لالچ بری بلا ہے کې لالچ بری بلا ہے پچاس تاسو شولې مې الله وړي اوري او غره په ګوډه پیسې دې مخ راغلې نو غټ کار بوګي هغه د کینه خانه غلې ښه د پګو لا پته نه لګي چې روسه موږ بیا تاوان کوي کنو اوس ته حساب کتاب کو زه صحیح خو استاد نو ځاګه دینا سم صحیح ده خو پیسې زر راوړه په کار مې ضرورت مې دی وره خبر
یاس بیا ولې موږ ستړی شو مشغول می وړي دي په دې املا می در لاګې دا زه می ډېر درګه سمې درنې خبرې ها مور سره شو ما چاپی می کړه چې ګونه می ډېر درګه یاس بیا ما خو ځان نه د کور کارونه ټول کړی تیس ستړی شوی یم